دلتا دی هند کمیټه ممبر یم دی منیسیپ دی ګورسیپ او موته لږ پته نه وه چې دلته کیم په مرڅي یا راغلی یم. دی زه د خلکو زړه نه خبر شوم چې راغلم دلته ما سچویشن وکتل. نو دا کې اوس مسله دا ده چې دا د یو پیډي او اسرا د سیرنج 20 روپۍ یې دونه چارج کوي. دلته اول خو خبره دا چې کوم ځای کې یوه بیماري وبایي شکل اختیار کړي هلته کاسټ بیا نه وي چې ته 5 روپۍ جمع کوه ته 20 روپۍ جمع کوه دا شی پکې نه وي. بیا هم که دوی موږ چېرته په ټیم خبر کړي وای موږ سی په اعتماد کې اخیستی وای ماته یې ویلي وای نو دا رینج روپۍ موږ ورته کړی وای او دا مسله اوس دلته نه وای. نن چې کوم ټیم دلته مقرر شوی دی دغه نه موږ مطمئن نه یو یو آواز اخلي چې هغه 15 د یو ټیم روغ الان کې دلته ټیم نه دی په کور په د هسپتال کې مکمل د دغه خبرې یعنې پشندزي په کور دی چې دلته خلک کښېني او ټیم په ټیم باندې خلک ولرځي لکه څنګه جام هسپتال لنډې بوتل هسپتال یا کوم غټ غټ هسپتالونه دي. اوس نن د ټیم روغ بیا تقریبا 15 بل ټیم نشته او ما هسې ریشمین دی چې دا مخ په زیاتېدو باندې ده که نه دا په یو ټیم باندې موږ بلکل دغه خلکو نه مطمئن نه یو باندې نه ابادېږي چې بل ټیم جوړ شو دا هسپتال هغه شیونه غواړي چې کوم شیونه په نورو هسپتالونو کې صورتحال څه دی په دې مسجد کې ریشمین صورتحال داسې دی چې دمره سنګین دی چې تقریبا په هر کور کې یو نه دوه نه درې دي دا موږ پخپله دغه یو ټیم سنګین کې دا خبره دروغو سره موږ تړون زه دمه کړي چې دوه باندې سرکوري چارواکي مشران هر څنګه خل خبر دی چې دلته لشمین یا ډېر سنګین حالات شوی و دا نور اختیار هم مخکې کولی شي ځکه چې د ممکن مسجد کې نیکمرغي هم وپوهېږي چې دلته اوبه بهېږي خو هغه اوبه په وجه باندې دلته له سرپورې چارواکو هغه سپرې نه وکړي کوم سپرې شته چې اوبه کوم چې رسم نه پیدوېږي او هغه نیکمرېږي نو پدوا په کور دی چې دلته یې میاشتو یو کیم په لګوي. علاقائی خلق دا پختنه لري چې داسې یو ورځې په کیمپ باندې دغه مرض مخنیوی نه کیږي. دلته مستقل یو هغه په کار دی ډاکټر په کار دی او دوایي په کار دی هغې په باره کې تاسې څه موقف دی؟ د ټولو نه اول خبره دا ده چې د WHO کوم پروتوکول دی موږ هغه چې کوم دی قابل عمل دی خلکو لپاره فایدهمند دی دغې لپاره قابل عمل دی هغه دا دی چې موږ ټولنه اول په پریوینشن او کنټرول باندې واجبې چې دا بیماري راځي نه دګلچومی چې یو هغې کیمپ یې علاج نه دی او نه کیمپ دی لشمینیا لپاره په کور کې خو چونکې ډي سي هغه پرې ډېر زور ویلو لپاره خبره باندې او د خلکو د هغه د اعتماد او قرار ساتلو لپاره دا کیمپ کوو حالانکه دا خو موږ بیا فالو اپ ساتو درې ګاټې سنټرې موږ دا جوړې کړي دي چې هغو له موږ سورسې زه ورکولی شو چې لولی شو یو لنډې بوتل یو جمرود لشمین یا بار دو روډ له کو کې خپل کافي مقدار باندې نو په دا کرو له کو کې دا کیږي دا شي دې ته خپل کې وی ان سل کم دی خلک باندې کې هغه چې مو په مخ باندې وړا دا نو په لاس نه وړا دا نو په پام یې دا خبره نو ټیک وشي حالانکه دا دونا نو د لشمین یا کو دوم دی اې دا نه لشمین یا فارېږي دو خلک له کو کې چې کم اس کم که لوړ کې وته نه دی روډ کې لوړ شي که جامې ته نه دی جام لا لوړ شي بوري والا خلک بوري اس پاتو ټوګري لا لوړ شي چې دو ولا شي پر وخت اوس کوم د نوي کیم سره د آی آر ایس چې کوم اسفرې راغلی دی هغې هم خبر دی دغه استعمال و دغه فدیت څه دی؟ آی آر ایس چې کوم د دغې بیماری روکتام رهي لکه مچردانې شولې آی آر ایس شولو نو دا هغه یو پکې آی آر ایس دی نو دا یو ډونر و هغه موږ له دوایي راکړله او چونکې علي مجد اول نه د ملیریې خپل شوه دا درنګ مشمینه را خسته ده او مشمینه به ځان پکې ته هیڅ یو دي نو موږ کوشش دا وکړو او چې کومه موږ ته سروې کړی و ده دا ما شو د کولاولو چون کاتو نه لشمینه مې سم ډېر یو کو ده ته دغه وجه نه راس پک اپ سی کمپاین چې سو ګورو کې ده کې چې کوم ټارګټ یې ګورو نه دي چې پای کې د لشمینه مریضان جو تو یا وجلی وي پکې یا د پټه نږدې چې کوم وینري چې دوه کې کاواس کا سلوشن دا پنځه سو ګورو نه دي.
دا یو ډونر جو هغه مقلدا دوی راکله او چونکی علی مجد شلومی د جبر روان کال لوي ګلیشونی مریضان نیم کدی معنا روان دی ویرو یو خو مزید جوړی ډیری کې نه بل دې کم دی هغه ټریټمنټ یو ته علاج ملوشي